बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतन को माते वाई परीश रे खान तासो गोरो पर खैर पख्तूनख्वा पर हम पश्तो वन माने ग्रानो कतन को एज यूजुअल ना सिर्फ परीश बल्कि मुझे पूरा टीम तासो पर खिदमत के सहर वक्ती हाजिर यू और द हाजिर दो मकसद मुदाई चितासो सकम द मुजवाल यूनी में गंडे चिकम दा साथी आहा बेहतरीन मुझे यो साथ तेर को और सरा वर सतासुल को मालूमात हम दर सर शेर को सदा जवान मुख्तलिफ शोबों ने मुझे मेलमाना इनवाइट करी अगो सर हम लग गपशप लगो देना अलावा जकी तासो पार्डे मज़ेदार को रेसिपीज़ रावड़ी दिन अलावा ग्रानो कतन को लेटेस्ट अपडेट्स कम करंट रवानी आगे मन तासो को खबरों को ग्रानो कतन को तो द्वे खबरें लका वेदर सरा वल स्टार्ट ना खाला में डेर अफसोसनाक खबरें थी बिकॉज गर्मी खल टोल रिकॉर्डू ना माता ही राइट नाउ ग्रानो कतन को खबरों कमा कराची वाला नो कराची चे हीट स्ट्रोक ना ग्रानो कतन को मजीद स्पर्श अफराद चकम दी आगा हालाक शवी दी हीट स्ट्रोक ना अल्लाह सा ऑलरेडी दो डेढ़ खला चकम दी मुतासर दी डेढ़ खला चकम दी हॉस्पिटल स्टिम दी और डेढ़ खला को चकम दी अमवात हम शवी दी खो मजीद स्पर्श नोर हम हलाक शवी दी ग्रानो कतन को देना अला खबरों कमा नो ओ सब चोर खलक मर शवी दी हीट स्ट्रोक ना दे गर्मी ना दे हब्स ना दे कम सख्त चकम दा इंसान बर्दाश्त नहीं सिका वाले अगे ना उस तकरीबन 45 चकम खलक दी यानी 45 अफराद चकम दी अगो अमवात शवी दी ग्रानो कतन को शहर कायद चकम दा गर्मी शिदत स्टिल ला बरकरार दा हीट स्ट्रोक ना मजीद चकम दी पर अफराद नोर हम हलाक शवी दी वाज़ेह रहे शहर कायद चे 21 से लेकर 30 जून तक हीट स्ट्रोक से अमवात की तादाद बढ़ती ही चली जा रही है ग्रानो कतन को ज़ाहिरी खबर दा डेली मौसम चकम दा बरान वाली खबर हमने कीजी और चकम दा पेरा गर्मी दा बिल्कुल बर्दाश्त ना बाहर दा खपल टोल रिकॉर्ड ना मातवी आल दो दा पेरा रमज़ान चे मौसम डेर खो मुझे रोज़े डेर खीत रेकड़े ईद मुझे खजा करे खो बड़ देंगे चे उस गर्मी डेर जोर वाखस्ता है अल्लाह को उस जुलाई हम स्टार्ट शुआ बिया अगस्त सावन में से ग्रानो कतन को शुरू शवे दा सावन में से बनानो ना हुकी जी खो हब्स डेर ज़्यादा और आगे हब्स ललासा खलक चकम द मड़ी जी आगे हब्स ललासा खलक चकम दी बीमारी जी हम और आगे हब्स ललासा डेर खलको अमवात हम की जी बला ग्रानो कतन को बलता सब खबर हो कमा आगे बला वा चकम द बेहतरीन खबर दा और डेर खबर हम द कचे दो सैड न्यूज़ और इधर न पास चकम द हालात और न पास चकम चेरी वा खुश खबरें तो मिलाओसी नुखरा तो लगी ग्रानो कतन को इजराइल ने चकम दी गजा न चकम फ़लस्तीनी दो अरेस्ट करी वो अगोच तकरीबन दो उस डेर चकम दी फ़लस्तीनियान गरीबान रिहा करी दी अगोच गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक इसराइल ने गजा में हिरासत में लिए गए 55 फ़लस्तीनियों को जो है वो रिहा कर दिया गया है जिसमें अल-शिफा अस्पताल के डायरेक्टर भी शामिल थे ग्रानो कतन को रिपोर्ट्स में बताया गया है कि मोहम्मद अबू सलीमिया ने इसराइली फ़ौज से गुज़श्ता बरस नवंबर में अल-शिफा अस्पताल पर छापे के दौरान हिरासत में लिया था इन्हें अब छोड़ दिया गया है ग्रानो कतन को लकदा खुशाइन खबर हो तकरीबन 55 अफराद दे वक्ता रिहा करी दी ज़ाहिरी खबर द कैद चे भाई कम तकलीफ चे भाई कम अगो सर हालात थी खैर कमो ओस अगो हालात गुरु न ओस इजराइल पागो मान दे बिल्कुल ऊबो बंद करी दी बिल्कुल ऊबो खुराक आर से बंद करी दी आगा चकम दा खबर मुझे करबला वाला को हमेशा मुझे वाक़या याद हो नोगे पास मुझे ब्या खल को शरबतू न बांटाओ को मुझे खल को चूबा बांटा को हो सिकम दे वक्त फ़लस्तीन हालात करबलाना अज़ाइम च मुख्तलिफ नदी ग्रानो का उनको इसराइली फ़ौज ने इल्ज़ाम आयद किया है कि हमास अस्पताल की सहूलियात को अस्करी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहा है और अस्पताल को एक टनल की शक्ल भी दी हुई ताहम अबू सलीमिया और अस्पताल के दीगर स्टाफ ने इस इल्ज़ाम की तरकीद कर दी है ग्रानो का उनको खबर हो कमान दो चकम हॉस्पिटल खबर हो दो खपल अस्करी पारा दो इस्तेमाल है हॉस्पिटल और आगे तरदीद हम मुशवे एनी ग्रानो कतन को यो बला खबर अंदर सर शेयर कवाना वाड़ा में चाह डेर ज़्यादा वायरल वशाता और चाह दावा चे चाहत फत अली खान तासुबा नाम खुबा और दिलई यो एंटरटेनमेंट दुनिया ना वो नाम दा मतलब नाम हम चकम द नुसरत फत अली खान साहब ना चकम द डेर मुतासर हो नुद पजान मंदी खो देन अलावा खबर हो कमान दो चकम द रिसेंटली नूर जहान मुझा चकम लेजेंडरी मुझा चकम आर्टिस्ट मैडम नूर जहां साहिबा अगो वाला गाना बदो बदी चिकम द कवर जोड़ कड़ा वो आगे चिकम द कटी ज़ात वायरल शवे नो दे मान चिकम द यूट्यूब मान दे आगा गाना हम दे वक्ता डिलीट शवे दा चिदा गाना चिकम द खराब करे दा ओस तद अग मान दे ओस यो बिलखता नोटिस वर्गले दा 18 करोड़ रुपये वाल नोटिस से वर करे दा आगा चशे दा चे दो नुसरत अली खान साहब वाल चिकम द शजरा नसब या अगो चिकम द नुम कॉपी करे दा और दा यो गलत तरीका कार दा सो चाहत फत अली खान साहब गरीब कल यूट्यूब ना गाने
لري شي کله هغه ول باندې چې کوم دا نورې مسلې ورته مخې ته راشي کله چې کوم دوه غانه چې ماډل اغستی هغه مسلې ورته راشي خو کله کله زه سوچ کوم چې خیر د پرې د غریبیا خپل غانې معنی وي لګیا د انټرټینمنټ دنیا کې سنا چې هلې ځلې کوي لږ خلکو ته خندا جوړوي لږ خلکو ته انټرټینمنټ مهیا چې کوم د ورکوي خو نه هاو جنو کتونکو خو چا آئیډنټي خرابونه یا چا چې کوم د غانې خرابونه یا چا کار خرابونه دا مې غلطه خبره ده سو رائټ ناو ته 18 کروڑ وا چې کوم د لیګل نوټس ورغله ده او په دې مده نوټ چا اپډیټ سی اب تاسو سره بات شیر کوم دا غنو کتونکو ویدر او د کوم دین علاوه چې کوم د ډیفرنٹ ملکونو خبري او دین علاوه انټرټینمنټ دنیا نه خبري اوس وزرش کو ورسمه زکی پلا او زکی نه پته کوم چې آیا زکی نن موږ ته کوم ریسیپی راوړی دا بیکاز زکی تاسو سره ډیر زیات مهنت کوي او زکی نه ودام پته کوم چې سبزیان هم ګران شوي دي کنه سبزیانو چې صورتحال دي جی زکی السلام علیکم اینڈ ګډ مارننګ وعلیکم السلام پریشه تاسو څنګه ته بدون مزاجونه تاسو خدي زه بالکل ټیک ټاک کې متخې ته بدون مزاجونه تاول خدي بالکل بیٹا ډېر زبردست ماشاءالله ساج مساج ما تاسو مقام غلاړم زما کوشش لم شم نن کم دا اخله پخله کوم ډېر زبردست یو سټایل کی جوړیږي زما کوشش هی کم هم قسم پخله کوم یو هغه ډیفرنٹ سټایل کو همیشه پریشه وي پریشه همیشه تاسو خبر ده همیشه په سکرین باندې خسته خدای نم کله راچولې دومره زبردست او دومره کلرفل کپڑے دي دا کم برانډ دي کم ځنه جوړ کړی اول خدا ماته دا خو اپډیټ راکا زکی تھینک یو سو مچ رانو کو تنکو زکی ہمیشہ ما تعریفو کی نو ما ته لگی او زکی دا کلرفل نه دی ګلا دا صرف دوه کلر دی پکې ښه دیتا یو هغه ریډیش میرون ورته وای او بل ورته وایټ ورته وای په دې باندې کوم د کړای شوی دا میرون او وایټ دا او دا اورال کوم ژوند نه دیتا ریډیش هغه مرون ورته وای یو هغه بالکل میرون یو ریډیش مرون دا هغه ریډیش میرون دا او ګرانو کو تنکو دا چې کوم دا غواړه شانت ماشومه جنې دا حسن لیلا غوي چې کوم دا نوې سمر کلیکشن راغله د هغه چې کله څه جوړی نه فټافټ ول ما ترسي چې پریشه دا وتا سو غوندو بیا ورته چې کوم دا مخته خپل مطلب آوټلټ کې لګو مانو ډېر ریزنیبل هم دي ډېر مزیدار سټاف هم دا ګرمي نه خو زم چې بالکل تاسو ټینشن ما خلو ډېر سافټ خوندې فیبریک دا ډېر مزیدار دا بل د چې کوم سټیچینګ دا هغه ډېر ښه نو اني هاو زکیدار ته و چې مارکیټ چې صورتحال دا ځکه چې عوام خو د بجلی بیلونو نه عوام ګیس مسلو نه عوام چې کوم د ټیکسونو ډېر متاثر ده نو دا عام منډیو چې د سبزی دکانو چې د سبزی چې صورتحال ده بالکل پریشه اپډیټ دار دنګ روزانه مطابق مطلب ډیلی روټین زما ده کنه نه صرف د خپل کوم سیګمنټ لپاره نه خپل ریسټورانټ لپاره کوم سامان لم روزانه سال لاړ شم بل ریډي بل سبا شم بل ریډي روزانه مطابق دا روټین ډیر زیات سیوا کیږي او څوک دی چې چیک اینڈ بیلنس نه ساتي او موږ پکار دي دا ګرانی طوفان روان دي موږ کوشش کوو چې کم سے کم زما کم کوئی زما اخلي پخله کوم مطلب کم پیسو کې دا ریسپی جوړ کوم او تاسو هم دا خپل کم ریسپی دا کم سے کم دا پیسې ځان ځم مطلب کوم خلک ډېر ګرانی طوفان د ریسټورانټ دا خوراک نشي کولای خونه ذایقه نشي اخیسته خپل ماشومان لپاره او ځکه کم پخله کوم زما کم کوشش د کوم مثالی دي لګم سبزیان استعمالي کې اپ ډېر مطلب نورمال پرایس باندې تاسو مارکیټ نه غسته شي بیا خپل کور کې ریسټورانټ او خون تاسو کور کې غسته شي کی تاسو شاته ورځ سوري بخنه غوړم کټ کوم د خو شاته ورځ چې ویل چې زبا د ټماټرو بایکاټ کوم او زبا ګرانو کتون کو تا د ټماټرو الټرنیټس زونه خو ما چې تاسو خپل هانډیانو کې ټماټر نه علاوه څه استعمالول شو نو ته بیا غ بایکاټ وکړه کنه بالکل پریشه زما خو بالکل بایکاټ ټماټر کله سبزیان کله ټماټر ګران شي ز ګرانو کتون کو وینا کول غواړم تاسو بیخي ټماټر ما استعمالولې بغیر ټماټر تاسو کوم بخله ځان دا تاسو ډیر زیات خسته کولی شي او نه صرف ټماټر علاوه سره وي دا کور کې اکثر سالن مثاله کې موستلی کوم پریشه خبر کوم خپل خويندې مېندې کوم پاکستان کوم بار خلک ناز یا موستلی کوم هوسټل کې خلک ناز زو مطلب ګرانی طوفان لاس ټماټر افورد نشي کولی کوم غریبان خلک اغه لپاره ډیر غټ نیوز دا ده چې کوم ټماټر کور کې نه مطلب نه راستي شي مطلب خامخه خول نن سبا کوم بلون تاسو خبره کوي بلون او قیمت زیات ډیر زیات شوی ډیر زیات راځي هغه د لاسه موږ په کار ده کې کوم سپیشلی کوم ذات تاسو سپیشل پیا پریشه کوم پیاز نه پیاز والی هغه پیاز سالن کې سرګي څنګه پیا وړ چوب کې هغه مثال ګرم څنګه سره شي هغه پس تاسو ځان لا ماستا کو استعمال شي ماسب
پکې واچوه او ماسته استعمال سره مکمل د ګریوي جوړ شي هغه ټماټر زیات کم خسته فلیور او خسته ټیسټ او ذایقه نورم خسته نه صرف ماسته خبره واره زکی ماسته لا ګران دي ماسته پرون ما 280 روپۍ باندې کیلو واغستله نه بلبل شي شو دې چې کم دي بازار چې په 200 روپۍ کیلو هم وي په 220 روپۍ کیلو هم که خپل ډاګس پر ډیلی خلم کنه نو ماسته وز ډیلی بیسس باندې خلم ورته 280 روپۍ باندې 300 روپۍ باندې ماسته کیلو نو پنځه کیلو زوا خلم کنه بیا غي کې زورته وب مکس کما او هغه کټي غوندي لسی ورته جوړه کما بیکاز یخنی چې کم د هیټ سټروک ختمونه پاره یا چې کم د ډاګس چې کم دي د ګرمي نه بچاونه پر صدا سیزونه کومه شو دونه زیات ګرانه ماسته دي دی وخته بالکل بیا پریش خبر داد کنه نه صرف ماسته خو یو هغه سایډ لاین ده کنه مین کم نه کم سپیشل کم پیاز دے تاسو پیاز ځان ته واغله هولغون دغه مدا موستلی کم خلک دي کنه خپل انډا سبزو لپاره تاسو پیاز او مثال جوړ کی هغه سره یو فلیور ډیر خسته شي او کم ترګاری نورم خسته والی شي او ځکه زیوا خبر خلکو ته وګ چې دې سي خلکو ته پته ولګی شته حکم دا بالکل تاسو کولی شي هغه خبره دا د ګرانو کتونکو چې ماسته هم موږ استعمالول سي ماستو سره نو ډاوټ که موږ چکن چې واچو که موږ غوښه چې استعمال کو که موږ نور سالونو چې نو سالن ذایقه چې کوم دي ډیر مزدار او تر وسکونه سي او ټماټر ضرورت نه پکې خو کدا مسته هم ګرانی نو کیچپ چې کمی کنه موږ کورو چې خو پروتي ډیلی بیسس باندې مطلب من چې یو ورا چې کله راشن راړو نو کیچپ والے پیکټ موږ ماشومان پر لازمی راړو هغه کیچپ که موږ دون شانت استعمال وکړو خپل سالن چې نو هغه تر وسکونواله او هغه چې کوم د ټیسټ ټماټر ول سالن کې راتلی شي نو تاسو کیچپ استعمال کولای شو ها ځکه دا خبره صحیح ده بالکل تاسو ټماټر کیچپ چې کوم نه بالکل تاسو کیبج موستلی کوم خلک دي کنه او کیچپ تاسو خبر کوم ماشومان ډیر زیات خوږي کیچپ سم کنه او لغون د 2 چمچ واچي ورسا سپیشلی پیاز دے پیاز مثال به جوړ کې تاسو مکس کې ورسا هغه تر غریبي کې سره جوړل شي خدا په شم بری شخص خپل پخله درب دا فرست اف کې مثالی استعمالي املی والا مکس دال جوړم تاسو کوشش کا چا همیشه خبر کوم چا اوس ټي وي انګر زر کاپی پنسل راواله دا ریسپی ځان سره نوٹ کی او دن جو جوړم املی والا مکس دال جوړم نه صرف د دې کم ټیسټ بډ املی مزبری شي خبر کوم نه صرف املی والا د دې کم دا سپیشل ګرمي کم طوفان دے کسٹمک چا پرابلم دے چا وې دا ډیهایډریشن سم مسله دا تاسو ځان دا املی والا سپیشل جو مطلب شربت جوړل شي څنګه جوړیږي با اول تاسو شپې سره کور کې ودکېږي او د کېدل مخه 2 چمچ املی والے یو چمچ آلو بخارا ور سره تاسو وبګي شو خشک کې او بیا تاسو سر نهار پټ اوس کې پاسيږي څنګه د شربت جوړ کې ور سره روبزه پکې واچي ور سره شکر پکې واچي ور سره هاف ټي سپون سپیشلی خبرو کوم دا لیمن جوس د پکې اډ کې او د دې استعمال سره پوره رس تاسو خسته بشي ډیهایډریشن مسله هغه تاسو حل بشي تاسو کوشش کوئ ډیلی روټین کې املی والا شربت زیات استعمال او پرې را پښم خپل سپیشلی بخله طرف دا ای شکر چې خپل بخلو تر علی ګل خبر ډیر وکړه زر دا بخلیر ته خو ځکه چې نه کوي دي ما خويند دي د وخت بناستي یا وای شرن आज क्या पकाए زر ورته وخایا بالکل راش سپیشلی خپل بخله طرف دا فرست اف لیکي کوم مثالی استعمالي هغه به انټروډیوس کوم دل په موږ پکار مکس موږ نیم سے دال پکار دے مکس دال کی ماش دال غسل لے ثابت مسور دال ما غسل لے اور اسپیشلی یل بس مونگ دال هغه ما غسل لے 1 ټیبل سپون لا سالم مساله هغه پکار دے 2 ټیبل سپون لا املی دا پکار دے حسب ذائقہ مالګه پکار دا هاف ټی سپون لا ټیسټ جوړول والا اورګانو پکار دے 1 ټیبل سپون لا ټیسټ جوړول والا چکن پاؤډر هغه پکار دے سو کې موږ ډیر زیات مرچ کی خوخه سپایس خوخه دی هغه لپاره هاف ټی سپون لا کس چلی دا پکار دے 100 ml موږ لا کوکنګ اویل دا پکار دے نیم سر موږ لا ماستا پکار دی او پرچه د گارنش لپاره پودینا بادرنګ لیمن سرت پتا اور ټیسټ جوړول والا هاف ټی سپون اوګا هاف ټی سپون جنجر او شین مرچ کې دا د ډریسینګ لپاره پکار دی او پرچه موږ او تاسو کوشش کوئ اخله بخله دا تاسو خپل کم ریسپیز دي د دې مطابق جوړنا سب دا ډیر زیات هیلدی فوډ دی او لا پسند دا جوړی کی څنګه اول موږ کوکنګ اویل والو با میډیم فلیم میں کوکنګ اویل گرم کو څنګه اویل گرم شي ان اوګه سون چوب کو دغه با سوته بکو ان پس موږ ماستا پر والو دغه 10 to 15 منټ کې فرای کو با اله پر فرای کو با کله ساتو کوم سپیشلی دا
دماغه املی مکس مثاله جوړ نشي بیا موږ دال بروالو دبا وګه شوبا سره موږ وګه شو اډم حسب ذائقه مالګه چکن پاوډر املی دا پکې ایډ وکړو ټم 25 منټ با وګه شوبا څنګه وې شيږي هغه ورساسو کوم املی والا مکس دال مثاله جوړيږي ان بس موږ دا دال به وې شيږي بیا با کوکینګ اویل والم با میډیم فلیم باندې اویل ګرم کوم څنګه اویل ګرم شي وګه سون چوب کې واجب با اده با سوته کم څنګه سوته شي هغه پر موږ سپیشلی مکس دال املی دا ریډي کی څنګه ریډي شي دا دال دکی واچ ما 10 to 15 منټ با فلورو فرای کوم با څنګه فرای شي پرېچ ډیفرنس سټایل کې ګارنیش کوم با بیازو ډیش آوټ کوم با थैंक यू सो मच زکی دور مزدار غوندن ریسیپی بار ګرانو کتونکو چې چوک د ایدانو غوښونه تنگ دی یا کورونو چې بس دغه غوښې دي تکې دي او دغه سالانه دي غوښې آلو غوښې دي نو دونه چې تنگ نه دا چې کوم زکی ول دال دي دال اسمي ټرای کو لګ بتا سوال چې کوم روټین دغه کې چینج هم راشي ورسره دال بټ ټیسټي هم ډیر ذاتی نو ګرانو کتونکو دی وخت موږ ملمانه تاسو انتظار کوي او زه هم جوړ شم ته مبواله مازه بل خبر دا چای اوس کوم کو چای ماته سړی سي خبر ډیر ذات کوم نو ما دا چای او کافي پات شي نو زه چای کما تاسو نه خلم وړ شندما د مینه واپس راځم چرته بل پله خو بالکل ما صرف اور صرف مونږ سره اوسه ګرانو کتونکو زل به تاسو ته په خیر پختونخوا چې پریشه هر کلی وای ګرانو کتونکو تاسو تمام بریک نه اول ویلی و چې ملمانه هم انتظار کوي بل تاسو هم ملمانو انتظار کو زکی اوس لګي اصل لشکو بیزی سل نو زه به زکی اوس بالکل نه تنګو مزه چې موږ ملمانو پر شمزدار غوندې د ریسیپي جوړه کی بل ګرانو کتونکو تاسو زه همیشه ما یو پرومیس بلکې ما پورا ټیم دا پرومیس چې موږ د ژوند مختلفو شوبونه او پاکستان مختلفو علاقو نه چې کوم د خپل ملمانه خپل پروګرام کې انوایټ کو او سپیشلی پښتانه خو ځکه انوایټ کو چې پښتانه کزو ګورم نو ژوند هر شوبې کې ډېر مهنت کوي ډېر کوشش کوي ډېر سټرګل هم کوي او ورسره کو ګورم نو صرف خپل ذات پر سوچ نه کوي اورال نور خلکو پر هم کوشش کوي چې هغه ذات نه نور خلکو ته هم فائدې ورسیږي نو ګرانو کتونکو نن چې کوم سټوډیو کې ما سره ملما دی وخت موجود دي هغه بیسیکلی صوبستان تعلق لري مطلب کزه ډیسټریکټ خبر کو ډیسټریکټ پشین نه تعلق لري او شوبه چې کوم دغه صحافت نو ریپورټینګز له صحافت شوه करंट अफेयर शोज या दिन अलावा मतलब ऑन स्क्रीन ऑफ स्क्रीन हर सेकड़ी दी माशाल्लाह डेर एक्सपीरियंस दी और राइट नाउ करंटली दो चिकम दी दे वक्ता दो निजी चैनल सर हम कार कवी विच दो एज अ करंट ऑफिसर सॉरी करंट अफेयर होस्ट कार कई और बल्कि के दो एज अ रिपोर्टर हम कार कवी नुगरानो कतुन को डेर एक्सपीरियंस लरी डेर खोग इंसान दा राजी चगो त हर कले हुआ यू स्टेल मिस वर्तो यो अलग गपशप पर लगो नो राइट नाउ मा सरदा मोहिब तरीन राजी च हर कले वर्तो हुआ मा अस्सलाम वालेकुम मोहिब सिंह वालेकुम अस्सलाम डेर मनन तबीयत मिजाज मुखदा शुक्र दे अल्हम्दुलिल्लाह ए बनियो शुक्र दे बलूचिस्तान की गर्मी च कइनन सबा दुंगा गर्मी न दलक दलता अलता मौसम शदा kana दुंगा न दलक दली ची दा दलता डेर ज्यादा दलता डेर ज्यादा दलता खुला ब्याम कमी द नन स्टार्ट के प्रोग्राम के मोर तो च कराची च हीट स्ट्रोक ना 45 खलक च कमी दे वक्ता आगा गरीबान हलाक शवी दी जस्ट बिकॉज ऑफ हीट स्ट्रोक नो दार तो व च मोहिब बलूचिस्तान के कज़ खबरों को बलूचिस्तान पर्सनली मा डेर वक्ता ज दोदरे वर खारान तम रागले मा क्वाइट तम तग राता गी मा वाल मतलब दास एरिया से तले बिकॉज बखबल हम जर्नलिस्ट मा नो डिफरेंट दास इवेंट्स वगैरह वो मुझे बकवर कवल नो दार तो व च फिलहाल तासो अलता एज अ जर्नलिस्ट तासो सवाल पतो कम और न्यूट्रल अलता दे वक्ता उस हालात सिंग दी अलता खलक मतलब उस चवाई बिकॉज कज़ो गोरमान गरीबान देर ज़्यादा चिकम दी मुतासर दी ओबो कमीदा आसाइश कमीदा इवन के माँ चिकल खारान तले वो 2 घंटे पास माता एवा वन अखकारी दला मतलब दूर खुशकी वा दूर बंजर सुबह टोरनस घटा दा आबादी लिहाज सारा कम दा तो फिलहाल तासो चराई लरे अवल दे जवाब बात के राको अवल दखपल सफ़र मा तो वो तासो दखपल जवंद आगाज़ सहाफ़त नवली उकड़े नोरखम दुनिया शोबे नो मोहिब सहाफ़त वले सेलेक्ट करा दा बटूल मक्की तासो और ख़ासकर
د عام پښتو زه ډېر مشکوره یم چې تاسو مونږ ته وخت راکړو. مننه یو جهان. خبره داسې ده چې حقیقتا لکه تا چې خبره وکړه چې ما سله صحافت چوایس کو ډېر نور فیلډز مولو په کار وې زواغې خواته تللی وی وجه دا وله چې زمونږ چې کومه علاقه ته ډېره پسمانده وه. تا چې په خپل انټرو کې خبره وکړه پشین چې د لګبګ 10 लाख کې قریب آبادي ده حالت چې اوسي خلک بنیادی وجه دا ده چې حالت ټول بنیادی مسلې او مسایل ژوندۍ وي د دې ال طلب والا څوک نو دا خبره چا نه سو پورته کوي. مونږ زما والد صاحب زما چې دی صحافتي استاد زما والد هم دغه فیلډ کې پاته سوی دی او اوس هم دا فیلډ ډېر ماهر دی بابا صحافت لقب ورکول سوی دی او ما د والد صاحب شاګردي کې در زوی دا خواهش وي چې زما پلار په کوم نقشو قدم روان دي زم په هغه لاره روان سم د پلار په نقشو قدم باندې روان سم. زما پلار په دا فیلډ کې ولزم دا فیلډ لرالم لیکن دا یو حقیقتا دی چې په بلوچستان کې صحافت کول ډېر ګران کار دی. ولې زموږ سیمه چې دا هغه د سیمه ده چې حالت قبایلی نظام اوس موجود لري ماډرن سوسایټي ته نه ورته وي نو د دې وجې چې دی زموږ په علاقه کې صحافت کول ډېر ګران کار وو. په 2005 کې ما خپل د صحافت آغاز د ډسټرکشن نه وکړو او چې کله ما صحافت آغاز وکړو په هغه وخت اخبارات رجحان د پرایویټ میډیا نه ولا 2005 کې زرا ولاړ سوم زما اولنۍ چې کله ما آغاز وکړو هغه عوام اخبار ډیلی عوام اخبارات پر هم تاسو چې کوم ریپورټینګ کړی جی نو ما په عوام نیوز کې چې دی ایز ا ریپورټر کار وکړو بیا انتخاب اخبار ډېر کوم پرست نیوز پیپر ما هغه کې کار وکړو ازادي اخبار ولو په هغه کې می کار وکړو اصحاب د بلوچو د بلوچ یو د لفظ دی د ورډ دی چې هغه ته وای اور روبه د اخبار نو مولو نو ډېر کوم پرست نیوز پیپر ولو هغه کې ما کار وکړو ما زده کړه کوله چې یار زه په دا حقیقتا هم چې په پرنٹ میډیا کې ډېر زده کړه کیږي ولې په هغه کې تاسو اداریه کته سي تاسو کالم چې دی هغه او بیانونه مختلفه ډسټریکټ سره راځي هغه چې دی ته کله چې پروف کوي یا پروف ریډینګ کوي نو په هغه وخت تاسو ډېر شان چې دی ساو مخ ته تیریږي نو ته ډېر زده کړه کوي سي نو بیا په 2009 کې چولو هغه وخت آج نیوز ما جوائن کولو سره اخبارات کوم کار کو آج نیوز تم رالم آج نیوز چولو کله چې ما آج نیوز جوائن کولو موږ ته دومره سپیس نه ملاوېدو چې کوم سپیس موږ پکارو موږ د علاقې مسلې او مسایل ډېرې وې لیکن دا سټریم میډیا موږ ته هغه مواقع نه راکولې موقع نه راکولې چې موږ د خپل علاقې आवाज جوړ سو علاقې کې ستونزې ډېرې وې مسلې او مسایل ډېرې ولې الکترونیک میډیا کو خو دا شروع نه داسې ده چې مطلب تاسو یو ایجنډې حساب سره بچلو هغه پالیسیز به فالو کوو چې کوم چینل من تاسو کار کوو هغه پالیسیز به تاسو فالو کوو بیکاز تاسو خپل ځان نه نشو خپل ایجنډا هم نشو ډیسایډ کولای د چې تاسو حقیقت لګیو کنه نه دا یو حقیقت دی خو لیکن هغه وخت چولو د پرایویټ میډیا چول د الکترونیک میډیا ډېر کم چینلان په ملک کې په 2009 کې څلور 15 چینل ول نو نمونه زنه اخلم نجیج کم هغه چینلان ول د هغه یو کم ول دویم هغه دوم سپیس و ډسټریکټ ته نو سور کوي زما یو ډسټریکټ ول پروینس کې زبې یو ډسټریکټ کې وسیدل هغه ډېر کوریج ور کوم صرف پټه به فوکس ولا یا به کراچي و یا به لاهور یا به اسلام آباد یا به پېښور ول هغه د ډسټریکانو ته دومره وخت نو ور کوي بیا وخت ترېدو په 2013 14 کې ما دا سوچ وکړ چې هر په دا فیلډ کې ہوتے ہوئے ته پکار دی ډیګري والے بیا زولاړم ما دا وکړ ما آیار کو انټرنیشنل ریلیشن ما د آیار چې کله اگزام ورکول په 2015 کې زما اگزام کلیر شو بیا زرا ولر ما دا یو خواهش شول چې یار یو څو په سبا درته چې په دا فیلډ کې ہوتے ہوئے ته ډیګري لري میډیا کې ہوتا ہے ته ډیګري لري کې نه لري نو زرا ولر سم بلوچستان یونیورسيټي د زمونږ د پښینا او په هغه کې یو غنټه فاصله ده په سریا باندې دا یونیورسيټي نو ما ته ګوراتک چولو کوي ما الته یونیورسيټي کې داخله واستله او ما ماس کمیونیکیشن میډیا انجینریزم وکاله چې د هغه ډیګري د پاره ډیری الی زلی وکه مهنت مې وکړ بیا مې خطر لا سکله بیا په 2019 کې زرا ولر شولم آج ټي وي ما پرې شولو بیا زه مختلف ډسټریکټ ایڈمنسټریشن پی آر او پاتې سولم ایز ا پی آر او پبلک ریلیشن افیسر ما ډیر کار وکړو اخبارات او سوشل میډیا ټي وی ان کې چې د سرکار داغي اکټیویټیز د اولس او د سرکار په مابین کې یو پلر کردار می ادا بیا په 2022 23 کې چې د زلاړم 92 ته
او دا ټیم هم زه په 92 کې یم او بیا په 2017 کې ما ته یو موقع ملا وسوه مونږ په صوبه کې ټي وي چینل نشته سیوای پی ټي یو بولان مونږ یو چینل دی د ګرد صوبې نه پس بیا ما حالت چې دی کار شروع کو دا ټیم هم زالته یم نه کال لس کال ما ایکسپیرینس دی ایز ا اوست ز پښتو پروګرام کوم کرنٹ افیرز دا پس دا زما یو بایو دا زما یو بیک گراوند دی چې ما درته بیان تاسو نه ما بل هم کوېشن کړو چې رائټ ناو که زه بلوچستان حالاتو خبرو کما یا بلوچستان چې آزادانه صحافت کا خبرو کما هغه کې دی شي دا خاران خبره درته وکم کاغذ سکیپ کوم نو کا بشکا تاو ز خاران تر راغلم ز پدانه خبر تاسو کله راغلی اس زرا غلم آی تھنک سو د سه درې یا دوا کاله والو اوس په کنفرم یاد نه ده او جشن آزادی والو ډیر غټ ایونت وو بیکاز اف سی هغه اورګنایز کړو نو التما هوسټینګ کړو نو آی واز لایک چې ما هغه علاقو کتل خلک مې کتل خلک ډیر کم وو الته هغه ونی نه وی بوټی نه ونه ډیر سوا چې یوې غنټه ډېډ غنټه پس ما چاته ونه ولیدله دوره خوشکی والته او بیا مطلب الته خلک چې کومه غریبان ډیر مینه ناکو نو هغه پر یو ډیر غټ ایونت اورګنایز کړو کنه د ګورنمنت طرف نه نو الته چې کوم حالات آی واز لایک یار دا خو ډیر بد حالات دي یو خبره خو زه د توپ یو کنسپټ ودر کلیر کوم بلوچستان کې پښتون بلوچ په اکثریت اوسي نور سټیلر کومن اور سره اوسي او تاسو چې کوم د علاقې خبره کوي خاران چې دی دا بیسیکلی دالته بلوس اقوام اوسي ټیک سلو او دویم دا دی چې تاسو تخپل وای چې زه درې سلور کال مخکې درغلې تاسو اوس راسي بلوچستان ډیر بدل شوی دی هغه بلوچستان نه دی لکه په خوا چې کوم کنسپټ ولو یو امن دی پرامن ماحول دی دا یو حقیقت از سکیورټي فورس چې هغه ډیر حالي ځل کړی هغه د هغه امن او امان د پر ډیر حالي ځل کړی د قرباني به تاشاور کړی د سکیورټي فورسز هغه اف سی دا هغه پولیس دی هغه لیویز دی هغه خوفیه چې کوم ادارې دي زموږ ده ټیک سلو دا ټول ډیر قربانیان ورکړي قربانیان په دولت په بلوچستان کې هم اندي اوس چې کوم ټیم خاران تر اغله ته خوشحالي او حقیقتا بلوچستان خوشحالي ښکار سوی دي ټیک سلو بارانونه نه دي سوي پرموټ باندې ډیر غټه خوشحالي تیر سوي دي لیکن خوشحالي او جلاغه خبره د دویم ته چوي الته چې زولاړه ماده خلک نه ولیدل آبادی مینه ولیدل رقبه په لحاظ ډیر غټ دي لیکن دا یو پاکستان خو رقبه په لحاظ ټول نه غټ او لیکن تاسو چې اوس نور ازلاوي وګورئ د بلوچستان 15 ډیر ازلاوي اته ډیویژن دي جی جی ته نور ازلاو تولار سي تا ته بدایو کنسپټ کلیر سي چې بلوچستان ډیر خله دي او ډیر شایسته دي او ور ډیر ډیولپ شوی دي بالکل خله خدا شایسته دا خلک ډیر ډیولپ شوی دي ډیر خاموشي او سکون پکې زه خو هم چې ډیر سکون پکې او ډیر محبت هم دي کراچۍ تلاړ سه نو سین تلاړ شنو لیونه برازي پنجاب پلاړ شنو زه خو لیونه راځم لاهور ته کلم ته لیونه بلیو می لاهور سره پدوخه پنجاب کې نو اگر راش هغه غلې ملې غم یو نو غم سیستم بلوچستان کې خاموشي سکون او دا جناور ول خسته وازونه دا انسان نیچر نه قریب او خلک چې کوم وغه ډیر زیات مینه ناکو اخ ټیم ته مګه چې ایونت واغه اف سی د خلکو ټرست ډیولپ کوونو لپاره یو ډیر غټ ایونت اورګنایز کړو نو آی واز دیر او ما پر دا خبره ډیره غټه و چې زه ایز ا هوست التما ایونت هوست کړو نو زه دا ویل چې اخ ټیم ته رقبه له سره بلوچستان غټ خو مصیبت دا و چې غریبان خلک متاثر ډیر وو اوس ریسنت وزټ مانه در شوی نو دا څه کوم د ما دعوت در کوم ته راځي بس لازمي وزر عاشما ریسنت وزټ مانه در کړه خو زه اوس پورې مزدا سوچ کوم چې اکچولی چې بلوچستان چوره مالا مال د کنه چوره خسته صوبه ده چوره خسته خلک دي اغورا لش کومونه نیگلیکټډ دي نو زه دا خبره همیشه کوم او دا وز پدې باندې ماته سم مسلم نشتا اني هو موه پدې بنور خبرې کو کتا سو جتوینه وړه شندما والما ګرانو کتن کو موه به مونږ سره یې هغه سره خبرې کو لګ منور غب شپ مور سره لګو لګ صحافت دنیا نه لګ چکم نور هغه چکم ژوند کې سره باندې هغه د پته کوم خو په الحاله اخلم یو وړه شندما
कतुनको चले बे तاسو बगैर पख्तूनख्वा چې پریش هر کله وای ګرانو کتونکو رائټ ناو ما سره موهب ترين جرنالست ناستا و سره د غب شپ سلسله روانه و ګرانو کتونکو زکی ته بلک لشکو ټایم ورکو زکه چې زکی لګي د خپل اخلي پخلي کوي زبر هاشم لک موهب دا یو ډیر امپورټنت کوېسچن د ماوال چې موهب موږ د جرنالیزم خبر وکړه تاسو مې تاسو ماشاءالله ډیر زیات کار کو لګیاو د جنکو تناسب چې دا مطلب جنکای هم د میډیا ته یا جرنالیزم فیلډ ته راتلی شي یا راځي بیکاز ډیر داسې واقعات اول مخې ته راتلل چې صحافیوں پر قاتلانه حمله हो गए دا हो गया ډیر پکې مړه شوي هم دي ډیر ایون کې سینیئر پالیټیشن هم مړه شوي دي نو دهشتګردي دا واقعات به کېدل پکې نو اوس تاسو چې به دې باندې راشي جنکو تناسب دی وخت چوره دا ټیم په سټریم میډیا خبره زدر تکوم په بلوچستان کې په سټریم میډیا کې 5 سے 600 زیاتې جنکیانې نشته ایز ریپورټر او هغه په کوټه کې په ډیسټریکټ او ریپورټینګ کوي 5 سے 6 خبره او صحیح ده بالکل صحیح ده لیکن چورته وګوره خودونغه په غټ مقدار کې نه دي لکه پکار چوي دا خلکو ډیګرانی تر لاسه کې تر کور پر محدود دي ناراضي دا فیلډ لا هم وجدام ده چې قبایلی صوبه ده پر سکرین ناراضي یا هم وجدا هم ده چې خپلم خود نور کی په دا فیلډ کې مواقع وای نشته بیا موږ میډیا انډسټری نه لرو بدقسمتي دا مخفل انډسټری نه لرو صحیح نو مطلب الته جنکې چې کوم دي تعداد کم ده ډیر زیات کم ده لکه هغه ډیګری غریبانیو کې بیا په خپل کور باندې اني هاو اوس ته جرنالست حضرات باندې هغه سے قاتلانه حمله کی چرنګ به اول کې دلې جس څنګه ډیر داسې نامونه چې هغه غریبانو باندې قاتله حمله وشوي او بیا غریبان د ژوند له لاسو منځل اوس هم داسې واقعات کې تاسو سره کړه څه واقعیا شوی ده یو خو دا سوال تا وکړو په ما خو ډیری داسې واقعات ما سره سوي دي ما یو وخت پلار سره ناشولم مخستن نو مال فون رالو دا نو نمبر بابا ته نو دا سو ان نو نمبر مطلب دا دی ما سره سیو نو اچھا او نمبر شو کې دی ما فون فور ته کچھ تو دا سو کې دی سي نو زه د افغانستان غایجم اور ته د پاکستان ډېر حمایتي اور ته چې د فضا فیلډ کې اور ته زموږ خلاف چې دی تا یو مهم سٹارټ کړی دی ٹھیک سو نو ماته به دم کې راکړو اوس پلار سره ناسي زه یو خبره نه کوم چې پلار مې پریشان نه سي او بالکل د چې سو ویل راته ویل چاچ په پون سره ته ویل راته ویل د دې ما سیوا زموږ میډیا اوس ټارګټ سوی دی بار ټارګټ سوی دی پر معاملې سوی دی لیکن دا چې دی دا ما درته ویل دا د ازغو بار دی دا صحافتي فیلډ چې دی دا د ازغو بار دی دا داسې نه دی چې دا فیلډ به راځي خامخا دا شان به وړي دا ستړیاوې به وړي دا هغه ستا تا خبره وکړه چې دا وخت په بلوچستان کې د صحافیانو دا صورتحال اوس هم شته چې هغه نامعلومه کسان چې دي هغه وزني صحافیان څو ټیم مخکې 2 میاشتې مخکې د خوزدار یو صحافي ولو ټیک سولو هغه مین چوک باندې بم چې دی په گاډي کې بم ورتس کو ټیک سولو کې شهید کړو دا اوس د 2 میاشتې مخکې د ډېر ټیم هم نه دی تیر سو په بلوچستان کې دا وخت دروسلويش صحافیان چې دي هغه شهیدان شوي دي قربانیان یې ورکړي دي ټیک سولو لکه څنګه سکیورټي فورس چې په بلوچستان کې قربانیان ورکړي دي دغه تر صحافیانو ورکړي لیکن د بدقسمتي دا خبره کوم چې دروسه پر د یو صحافي قاتل نه گرفتار شو دروسه پر د صحافیان لوایکین ته معاوضه نه ملاو شوی تر اوس ساته پرې چې دا ډېره د افسوس خبره ډېره د افسوس خبره او دا ټیم الحمدلله چې صحافیان چې دي په یو حواله باندې موږ ځان سکیور بولو په بل حواله باندې چې دي ضلعي انتظامیه یا صوبایي حکومت هغه تر سکیورټي نه در کړی چې کوم سکیورټي په کار د صحافیانو ته دا خبره ټیک سولو زه یو کوچنی مثال در کوم میډیا اوس پښین زه چې کوم ضلع سره تعلق لرم په دې 2-3 واره حمله شوې ما د چیف سکریټري ته ویل دي چې د میډیا اوس سکیورټي ورکه صحافیان ته سکیورټي ورکه چیف سکریټري او ډي سي او متعلقه اس پی ته ویل بیا ورکله لیکن اوس هم هغه سکیورټي نه ده چې په کار د سخت سکیورټي ورکي ما اس پی سره سوري زما خبره وسو موجوده اس پی دی منظور بلدي صاحب چې ته سکیورټي نور سخت کا د صحافیانو ته چې دی ته سکیورټي ورکه چې نه کېور دا ستاسو موارده سبا کا پر میډیا اوس یا پر یو صحافي باندې یو عمله وسی یا میډیا اوس ټارګټ ستدي زموږه سوک متعلقه انتظامیه ده یا صوبایي حکومت نو دا یو شی ستاسو په صوبه کې سکیورټي نشته د صحافیانو د صحافیانو چې کوم د ژوند دی وخته مشکلات او ستونزو سره مخ ده موهب یو بل کوېسچن ما مایند کې زه کومه غواړم چې بلوچستان چې نن سبا کو زه اورال وګورم نو موږ میډیا چې کومه ده هغه سي نه دا چې خپل صحیح رائے ورکی یا خپل ایون کې صحافیانو خبرو کومه صحیح خبرو کی
बायस दे नहीं या यो पॉलिटिकल पार्टी देना सपोर्ट कई मतलब सही सहाफत चिकम यो सहाफत वाला आगा दियो कि आखुनन सबब कि आसे हम मुश्किल दा बलूचिस्तान के सही आवाज़ पोर्ते कवना द खपल इलाके मसाइल पोर्ते कवना द खपल खल्क मसाइल पोर्ते कवना दा पॉसिबल दा राइट ना बिल्कुल पॉसिबल मैं तासु कवले शो बिल्कुल मुझे कहूँ मेन स्ट्रीम मन बिल्कुल दाइटे में कहूँ हाँ आओ ज़मा नो आगे की तासु मतलब चिकम दा खल्क वाले मसले दी या चिकम दा मुख्तलिफ सिमों के खलक चिकम दा दहशतगर्दी वाक़यात कीजिए ऐसे नूर से जुने कीगी नो अगर तासु बियारा वाला हो बिल्कुल मुझे हाईलाइट करंट अफेयर शोज को तासु काउ कर बिल्कुल को हाईलाइट कड़ी में दी पर गायूज हम और हर शे चीज़ गलत भी गलत तवाई मुंग परवाह न करे लेकिन यो हकीकत दादे चीज़ा हकीकत दरतुआ है मा चिकम सहाफत मुंग करे दे या मुंगे कहू ठीक सुलू शायद चांदी भी करे दाखो बुनियादी वजह चीज़ था मुझे सहाफत कोड ऑफ कंडक्ट और कोड ऑफ एथिक्स द्वारा मालूम सहाफत चिकई आगब यो शई खाम खा पजीन की ज लिख कौम यानी सलिकम या ज सवाम द देश छद लजारी खुन कीश जुक यो सोक न फॉर्मेट कौम जुक दो चा खिलाफ नहीं मा जुक दो इदारों खिलाफ नहीं मा ठीक सु जब आगा कार कौम च दाशे जमीनम दा कार गलत पकार दे गलत हुआ है और चिकम कार खुली की और पायदा भी दी इलाके पगटे अगम मुश्कार कम च दा कारम पगटे दा त सहाफत वाई ठीक लेकिन वो सहाफत वो शर्म है तो 50,000 रुपये मोबाइल वा राइस पर सोशल मीडिया स्ता नाम से यो आईडी जोड़ कड़ी बल फॉलोअर्स दफार फॉलोइंग दफार वैसे सहाफी है तत्खुन तो सहाफी न से होय तात सहाफत अली बे नहीं मालूम नो तो उस यो खबर जोड़वल दफार कम शांडे लाजमी कब कहा कौन क्यों कैसे नहीं दा डेर लाजमी आगदी जो खबर तो जोड़े ठीक सुन मुझे खबरी न सर मालूमी न फाय मालूमी पचाब से सवली कुल वो मिली कुल पुश्तनी और रिश्तनी वाला सोक नस्ता और बे सारे यो से उसे बस साफी थे धमकी और यार तो 25 साफी है 500 रुपये या 500 रुपये मोबाइल लरे तो जानता साफी हुआ तो साफी ने था साफियानु पर नामों पर जामा बनाना नवता लिए साफियानु खल यो मयार भी टाइम तो स्क्रीन रवान ठीक तो ओस्ट तो शाह साफी ठीक सो ओस का जरा वाला मोबाइल वाक न बखबल दफ्तर की क्षे नम जरगुना पर्दा वाला गमशात सेंट्री वाला गो मर्जम दस्ता तरह प्रोग्रामों के मेलमा राव नोज साफी सो तो कुछ नहीं साफी ताज दकड़ कड़े दा ता वक्त उर कड़ी दी स्ता कार दा दी दसमा कार नत कार दी एल कार ता वर्क ऑल्सी ना खो चिकम नन से बाडे जाने पहचाने सहाफियान दी अगोम जान शर्मा वाले दा कना खुदा अगो खबर को मच मतलब सहाफत यो कार चिकम तासुची गट रिस्पांसिबिलिटी दा ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन खल को तवर कवना पूरा तहकीक कवना पागी खबरें मांदे और बे यरम न द पकार चेरा दा का सद सरदूरा इंडस्ट्रीज दी द सरदूरा पावर दा उस दे हाईलाइट कवनो सबा मा सर से कीगी बिकॉज़ आवाम खबरों न वर कवना मुझे कारम दा गलच आवाम बा खबर था तू कुछ ब्याह दा मुझे येलो जर्नलिज्म त लग राशु लगता उस लिफाफा सहावत खबर च पैसे में से वक्त नो देखी देर दास से जम च दे काबिल सहाफियान दी देर काबिल दी मा पखपला बड़ी आइडियालाइज कवल दादम लरी यार सम ओ मा बड़ी आइडियालाइज कवल खो ओस आगा खपला का से किरदार न अदा कवि चकम अगोता अदा कवल वल पकार दा बिकॉज़ मुझे हम दा से खलक च दा मसले मसाइल ओस नन सबा यकीन मनो द सोशल मीडिया वल पावर ज्यादा कड़ा मा यू नो व्हाट अगर ऊंट वाला चकमा वाकया वशवा सांगड़ वाला सही सो दसे डेरे वाकयात माशुमान जिन को सर छोकरी पुकिया चाकोर च डकेती वशवा नो सोशल मीडिया ज पदे मंदल क्रेडिट वर्क वना वाड़ा मच अगा एकदम शे वायरल कई ऑन द स्पॉट बिया हकूक कानूनम हरकत की राशि इंतजामिया में हरकत की राशि गवर्नमेंट चिकम दी हुक्म नानम वर्सी ताजियत पारा नो बिया जवाय मची बिया मुझे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तजल कदे मा ज़का ज़खफा शमा अखबल सहाफियान ना च आगा से खबर बिया न गई पर सोशल मीडिया बाज़ का खुशहाल से कम अज़ कम ठीक था मोस्टली खबरों ना सही नहीं ऑथेंटिक हम नहीं खुद देर दा से खबरों च ऑन द स्पॉट अगर सबूत समेत तास शो किया मैं पदी की जय खबर कौन सी खबर में काट कला जी जरूर दा भारत न दा जमुज अजली दुश्मन ना दा जमुज अजली दुश्मन दे दा भारत जी तदी मीडिया तरा वाखला ठीक ता दा पर मीडिया बंदा तरा शान लिदली लकदा तच कम खबर के हालतम दा तरा लेकिन यो शैदी गोरा दा स्ट्रीम मीडिया देता जनानी मेरमनी नारीना
د دې څخه خلک زده کړه کوي سوشل میډیا چې د پلیټ فارم نه دی چې د زده کړې په بنیاد باندې تا ته در معلوم دي سوشل میډیا سره ډېری واقعیات بدیانی بد رنجشونه جنم اخیستي دي فیک نیوز وچلی داغه سړي لګټي مسلې جوړ شي لیکن سټریم میډیا واید زموږ د پاکستان میډیا دی وینه د آزاد دی وینه د آزاد ټیک زوم د پاکستان میډیا آزاد ده کچېره آزاد نه ټیک شول تو وګوره د قومي اسمبلی وی یا د سېنات سپیچ وی هغه برای راست چلیږي سنوي دا خلک د ممبران ټیک شول کم شي سنسر موږ ته مواقع ملاو سوي دي لیکن موږ په صحیح توګه نه استعمالو تاسو ما په خبرې پوه نه شو I said چې ډېر داسې صحافیان دي چې ډېر قابل دي ما آیډیلایز کړي دي ما سپلا شو اوس پورې ریسپیکټ کوم خو د تنګ چې هغه خپل ډیوټي د بزنس د اغاز سره روان دي مې ایگزیکټلی زم چې هغه خبره بیا سوشل میډیا نه مور ته خطر کې سره معلومه شي مشام به چې 2 پروګرام وګوري کنه نو 2 خبر لیپټاپ تک کی او بالکل با عوام وال هغه توجه غجینا لري کی نو یا بل داسې شاید تمخه تراولي چې کوم تاسو اټینشن ډایورټ کی داتس وای سوشل میډیا ول ځکه تعریف کوم چې هر جی کې اویلیبل ده هر سړی سره موبایل ده هر سړی سره فیسبوک ده اوس کا سانګړ ده لیا ده کومه سیمه ده هغه کې خلکو سره موبایل خوشتا دغه طرف اچټن تاغه واقعیا او چې کوم از کوم هغه واقعیا هایلایټ خوشي بالکل ځکه چې موږ ته خو چې کله بیا راشي کنه نو به ډیفرنٹ پالیسیز ته وګوره یا خپل فائدو ته وګوره ځینې سيزونه ته وګوره زه د خپل ځان خبر نه کوم زه ټول جرنالست ولا خبر نه کوم نیم داس دی پکې یس ایگزیکټلی چې هغه صحافت نام شرموي لګیا دا اني هاو ثانک یو سو مچ موهب ډیره خاطر ته ولګی دل چې تاسو رالو او زم چې دغه خپل علاقې خلکو دغه خپل صوبې خلکو دا مسلې هایلایټ کوا او دا سيزونه مخه تراوله وځکه چې ماته لګي چې بلوچستان چې زه په خپل ډیر سکون ډیر مینا ډیر محبت ارس دی پکې خلک کومه حکومت ته توجه نور هم ورکی already لګیا د موږ فورسز ډیر کوشش کوي خلک نور توجه چې دا وبو کمی تعلیم کمی نصيحت چکم دا درې شاین غو پر بهتري ته ورسي ثانک یو سو مچ وانس اگین محب ډیر مننه ثانک یو جګرانو کتن کو او سخل مړه شاندما د مینا پسند ته بل پلمه صرف او صرف مونږ سره اوسه जी ګرانو کتونکو زل به تاسو ته موږ په خیر پښتونخوا چې هر کله وای ګرانو کتونکو امید لرم چې اول سیگمنٹ به تاسو خوښ شوي د ریزن از چې بلوچستان نه تعلق لرونکي یو ډیر زم چې ماهر ډیر قابل جرنالست موږ سره او هغه ډیر ښه خبرې وکړي او کول پکار هم دي ګرانو کتونکو زم چې انسان په کمې ځکه لګیای کنه چرته هم لګیای نو چرته کوشش کوي مهنت کوي او چې کم کارم کو نو لګن سره مینه محبت سره او کانس احکار سره لویل کول پکار دي मतलब احکار سره انسان محبت پکاره چې موږ احکار ډیر شوق سره کو پاشن سره کو نو ګرانو کتونکو نن ما سره بل داسې یو قابل ملمه ده چې ډیر ذات قابل ده ډیر زم چې ینګ ټالنټډ ده که زه خبرو کوم ډیر ینګ ایج کې ډیر ذات کارونه کوي لګیا ده اسه خو شوبې له سره غا ریسرچر د پاکستان ریډیو سره هم کار کړی ده ریډیو پاکستان سره ډیر ذات کار کړی دی نه علاوه نور هم دو چې کوم دی مختلف ټاپکس باندې مختلف سيزونو باندې ګهري نظر ساتي رائټ ناو سیسس تیاری هم کوي ګرانو کتونکو که خبر وکم چې کوم دا درې پوینټس دي چې کوم ډېر امپورټنت دي درې چې کوم ټاپکس دي وخت پاکستان پر ډېر امپورټنت دي یو خو ګرانو کتونکو چې کوم دو تحقیقي چې کوم دي چې شوبو چې دو د وخت انوالو دي انګیج دي یو خو د دهشتګردي بل د انسداد دهشتګردي بل پاک افغان امور دا درې چې کوم دي دا ډېر امپورټنت ټاپکس دي او پاکستان د خپل پاکستان د دهشتګردۍ لوجه چور قرباني ورکړي دي سپیشلی که په خپل پښتنو خبرو کما نو موږ ډېری قرباني ورکړي دي او موږ سپیشلی کې پی کې چې هغه از علاقې وګورم یا هغه شارونو وګورم چې کوم ډیر ځات خوشالي و ډیر شاد او آباد و هغه دهشتګردۍ له لاسه تباہ او بربادي رائټ نو او ډیرو خلکو فیوچر هم برباد شوی دا اني هغانو کتونکو ما سره دی وخت انیس ودود خان دا ریسرچر د راځي غو ته هر کلی وي چې مسی ورته وایو او لګ غب شپ سره ولګو السلام علیکم څنګه انیس تاسو وعلیکم السلام الحمدلله طبیعت مزاج د خدای الحمدلله خیر دې زه استاد ډیر شکریا ادا کوم هم نیوز چینل ډیر شکریا ادا کوم چې زه انوایټ کړم مننه اچھا انیس درته و چې بیسیکلی تاسو اپر دیر نه تعلق لري جی مې زبر دیر نه تعلق اچھا خجی نو تاسو اوس پروګرام ته التنه راغلیو کا مطلب
تاسو اسلام آباد کې پاتې کیږئ؟ زه بیسیکلی اسلام آباد کې پاتې کیږم دلته زه ډېر انګیجمنټ وي زما اکیډمیک انګیجمنټ نو هغې د وجې نه زه اسلام آباد کې پاتې کیږم. دیټس ګریټ. لکه اسلام آباد کې پاتې کیږو. اچھا اوس تاسو د چې کوم درې ټاپکس وو نه اول به بل کوېسچن درنه کوم چې دا ریسرچ په لیول راغلی لکه نن سبا هلکان خو وایي چې میں نے ڈاکٹر بننا ہے چو کوئی مجھے پائلٹ بننا ہے کوئی کہتے ہیں مجھے انجینئر کوئی کہتا ہے میں نے باہر جانا ہے یار اپنا بزنس کرنا ہے نو ته ریسرچ شعبے پہلے دا خو ډیر یو ډیر مشکل کاری یو نو घुसना हर चीज़ में से निकलना फिर सही मालूमात निकालना फिर पेश करना फिर बताना बिया तासो कम द रेडियो पाकिस्तान सारा कार को डेफिनेटली अल तो हो रिसर्च और दई वे खबर मालूमात हर शे ऑथेंटिक कवल पकारी नो देश शोबे पले वाले रागले बेसिकली जमा खपल शौक हो बचपन چې مونږ ایز ا پښتون مونږ ډیر زیات سفر کړل ټیرریزم د وجنه نو ما دا سوچو چې زه په دې کې ریسرچ کوم چې مونږ ته خلک ولې ټیرریسټ وایي مونږ ته خلک ولې دونه بد نظر کوي نو زما بیسیکلی ایریا اف انټرست فروم ټیرریزم د خاص کر فاټا ریجن چې کوم وي او کے پی ریجن د پاک افغان افیئرز دي نو دې کې ما ریسرچ شروع کو چې زده خلکو آنسرز تور سم چې آیا واقعي چې کوم د داسې خبرې دي کنه دي نو دا یو موټیویټینګ فیکٹر و زما د پاره دی موټیویټ کلم زه ریسرچ سٹارټ کم نو دې وجې نه ما ریسرچ سٹارټ کو خپل ها اچھا درته و چې تاسو مطلب دهشتګردي اصلاح دهشتګردي پاکستان اور افغانستان امو ته پاکستان او افغانستان حواله سره تاسو په خپل سره لري بیکاز ته ډېر ریسرچ کړی ډېر دې باندې باندې پروګرامز تیار کړی ډېر ډاټا باندې ورته نه باسلی تاسو چې لګی چې رائټ ناو که پاکستان موږ وګورو زه چې کوم شی په خپل فیل کوم هغه چې موږ کله افغانستان ته ځو نو دنیا سيزونه موږ فالو کوو مطلب زه یو جرنالست یم چې زما دنیا سيزونه فالو کوم ویزا دا فلان کې دا یو شاید دلته نه پرمیشن دا الته نه پرمیشن دا افغانستان ته څونه هم دا افغان مهاجرین مجرونه راغلي وو هغه ته فول ازادي ده کم چې کې دو کار کوونه غواړي کم چې کې دو سن کول کم چې کې دو پاته کېدل غواړي کم ایریا کې پاته کېدل غواړي دو هر شی کولای شي نو تاسو ته چې لګي چې آیا پاکستان هغه سره کله زیاتې کړې ده ها بیسیکلی چې اوسه پوری خلک ګیلې ډېر زیات کوي او سپیشلی دا موږ ورونه خفم ډېر زیات چې موږ سره پاکستان کې دا وشو نه دا خو بالکل یو غلط مایند سیټ وزوم چې کې دی شي ځکه چې سټیټ چې کوم دی هغه په نیشنل انټرست باندې خپل پالیسیز هغه مطابق اډاپټ کوي نو زمونږ افغانستان سره زمونږ ریلیشنز وګورئ سٹارټ نه نو د ډېر زیات اپس اینڈ ډاونز راغلي ایون سٹارټ نه چې کوم زمونږ ریلیشنز دي مونږ خو دا کوشش کاو چې ټول فرند ریلیشن وساتو خپل نیبر سره لیکن کوم هیستوریکلی وګورو د افغانستان ایرینټس کلیمز چې کوم په پښتونخوا په سیمه باندې دا ټکه پوری چاوي کم کلیم کوي او دینه بعد کې بیا مونږ د ظاهر شاه رول وګورو د داود رول وګورو نو ایون د دې پوری چې کوم دی هغه مونږ باندې ایون اٹیکس هم کړلی باجوړ باندې هغه اٹیکس کړل هیستوریکلی او دینه بعد چې کوم د پښتون نیشنلزم ډیر زیات د سټیټ خلاف انسایټ کړي دي لایک ریسنټلی کوم د اشرف غنی ګورنمنت وګورو نو هغه ایون پی ټی ایم جو کم چې زموږ ته یو پاکستان سټیټ یو انټلوجیکل سکیورټي تھریټ دی هغه هم چې کوم ډیر زیات سپورټ کړي دي اشرف غنی ایون خپل پرسنل ټویټر هینډل نه کوم دی هغه ټویټس کړي دي د پی ټی ایم په سپورټ کې نو دا یو غلط مایند سیټ دی چې دې سټیټ ډیر سره زیاته او کو دې سټیټ ډیر سره زیاته او کو هر سټیټ چې کوم خپل پالیسیز جوړي هغه نیشنل انټرست مطابق جوړي مطلب تاسو دا لګي چې مطلب کدو دا سوچ کوي رائټ ناو چې موږ سره بد کیږي موږ سره پاکستان چې بد سلوک کیږي حالانکه ما کتلې دي چې نو خو اول اوس لګ ویزه ولا سختی شوه دا اول خو باندې ویزه ونه ډاکومېنټ سختی ځکه چې دوه حالت جنگ کې وو نو کله هم دوه بار موږ هغه سخت پالیسیز نه جوړ کړي پاکستان چې هغه ته لګ پرابلم وشي بیکاز ما ډیر ملګری چې کوم دی افغانستان تعلق لري ډیر ملګری مې دي نو موږ ته ګراته کمی نو الحمدلله ډېر ښه ژوند تیری ښه کاروبارونه کوي خپل تعلیم هر شی کوي بهر ته تګ راته کمیشته نو ما ته خدا لګي چې هغه د ژوند پاکستان کې بهتره شوی ده خدا لګي بالکل ایگزیکټلی دا خبره زما خپل چې کوم د یونیورسيټي کې زما سره فرندز نو زیاتره چې ما هاسټل کې غاته وای ته په دې سلګي دا پاکستان د افغانستان یا فیل کې دم نه نو دونه زیات راغلی او بالکل فریلی باغ ورسه کول ایون زمون به یو ځای په کوم دمو کرکټ میچ هم کوو کله پاکستان افغانستان میچ نو هغه به کوم د خپل ټیم سپورټ کاوه خپل ټیم سپورټ کاوه هغه ته فریډم وو
पाकिस्तान کې ورته فل فریډم دی او نن سبا چې هغه کوم ګورنمنت راغلی نو دې کې مونږ ویلی شو چې مې بي هغوی چې کوم ګورنمنټ دی هغوی دپاره ټیک نه وي یا ټیک وي نو دا هغوی انټرنل میټر دی او ایز ا پاکستان لینس نه مونږ وګورو نو هغوی یو ګیله کوي چېرته زموږ سټیټ کې انټرفیرنس کوي نو دا یو خو سټیټ انټرسټ وي ارزیږي او بل به زه وایم چې پاکستان ته پهله چې کوم دی خپل سټیټ باندې فوکس کول پکار دي چې زموږ خپل سټیزن چې کوم دی سکیور شي خپل سټیزن ته مونږ ویلفیر ورکو بیا وروسته چې کوم دی مونږ نور پالیسیز ته وګورو ها صحیح اچھا ماته انیس بل خبر وکړه اتا خو ډیر زیات ریسرچ کړی او مین ټاپکس تاول دهشتګردي د سيزونه دي دا چې کوم د دهشتګرد حضرات دي چې کوم د شر پسند عناصر ورته ویل شمه دو ډیر زیات چې کوم دي یو نو اکویک دي دو ډیر زیات معلوماتي دو سره هر یو شی ټارګټډ هر شی کوي هر شی ورته پته ای چې کوم ځای حساس تا کوم ځای حساس نه ده کم کس چرته ده کم کس چرته نه ده نو تا به دې باندې تحقیق هم ډیر زیات کړی نو دې کې تاسو څه رائے لرئ چې یاره دا کومې طریقې کار داسې استعمالوي یا کوم داسې خلک استعمالوي چې کوم دا هر شی ته معلومات ورکړي او دو مین هغه جې باندې بیا اټیک هم وکړي چې کوم دو ټارګټ او کامیاب هم شي حالانکه که سکیورټي هم ډېره زیاته هر څه موږ سخت کو خو سټل دو کامیاب شي نو د دې بس ریزنز دي یا دا دو کوم ټیکنیک استعمالوي ما ته یو کس و ډېر سینیر جرنالسټ و پریشه دو سره چې کوم موږ ول سینیر ساينټیسټ نه کنه عام دو سره پاته کیږي انجینیران هم دو سره دي و ایون کې چې کوم د آی ټي ول خلک دي کنه دام دو سره وي دا ډېر خیران دي او دا خلک دوی مطلب کډناپ کی بیا ځان سره کی دي نو ته په دې من سره لري بالکل زه تاسو سټیټمنټ سره بالکل اګری کوم دیو بیسیکلی دیو پراپر خپل نیټورک وي څنګه چې د سټیټ خپل وزیر اعظم وي خپل انټيليجنس سروسز وي نو دیسی چې کوم دی د یو ټیرریست نیټورک هم خپل پراپر ارګنایزیشن سټرکچر وي هغه انټيليجنس بیسډ اٹیکس کوي او بل دیو سره پراپر چې کم رائټرز وي کم آثرز وي هغه دیو هایر کوي خپل دیو میگزینز راځي منتلی نو هغه ټول چې کوم دی پراپر سیستمټیک وې سره دیو خپل کار کوي د دوه چې کوم دی دیو ټارګټډ زه چې کوم ټارګټ کی نو هغه کی سکسس حاصل کی مطلب دو الریډي چرګه موږ مطلب خبرو کو خپل سونه باندې موږ ځان پریپیر کوو نو دو هم پراپر ډیر زیات پلانینګ کوي او ماته لګي دو هم چې کوم د یو شی ټارګټ کوونو کې دغه 5 میاشتې هوم ورک په دو الریډي کوي بالکل همدا څه خبر ده ایون کې ماته خو هغه ملګری ویله هغه ډیر مطلب موږ ډیر قابل یو ملګری دغه ماته کې وی چې دا وی ټیکنیکس او داسې زوره موږ سره نه موږ میډیا پرسن چې کوم دو سره او هغه چې کوم سامان موږ سره بني چې کوم دو سره خدای کې مطلب پاکستان ډیر زیاته قرباني ورکړي دي اني زیاته څه پته ده چې کوم موږ مالی دا ک جانی دا ک اورال ګورو ډیر قرباني دهشتګردي چې موږ ورکړي دي سټیل دو بهر ملک چې موږ والیو ایم جوړ د دنیا چې ایم چې پاکستان چې کوم دهشتګردي ډیر زیاته ده اوس خو الحمدلله حالات ډیر بهتر دي هغه څه زونه نشته تاسو دې ته په نظر باندې ګور تاسو په خپل ریسرچ هم کړی چې واقعي پاکستان چوره قرباني ورکړي دي د دهشتګردي دا شر پسند عناصر چې کوم دلته انوالو وو بالکل مونږ هیستوریکلی وګورو نو د پاکستان قرباني پټی نه دي خا ټول ورته ښکار دي چې مونږ خپل آرمي چې کوم نوجوانانو هغه زموږ ډیر زیات شهید شو ایون کم مقامی خلک چې لایک ز په خپل د اپر ډیر بر ډیر نه تعلق ساتم نو کم زموږ لوړ ډیر چې میدان یو علاقه ده نو هغه نه ډیر زیات مایګریشن وشو باجوړ نه وشو وزیرستان نه دی ایریاز نه ډیر زیات خلک یو ځای ته لاړه بل ځای ته لاړه ډیسپلیس شو ایون منټل یا ډیر زیات چې کوم سفر وکړو نو دا مې غټ امپیکټ بل مین چې کوم پاکستان سفر کړل ټیرریزم د وجینا هغه انټرنیشنل امیج و زموږ انټرنیشنل امیج زموږ انټرنیشنل لیول باندې ډیر زیات خراب شو لکه موږ ته خلکو یو ټیرریست سټیټ موږ کنسیډر کړي نو ټیرریزم ډیر زیات غټ نقصان موږ ته ورساو خاص کر زموږ چې کوم انټرنیشنل امیج دی دا زموږ ډیر زیات خراب کو او دا غي د باوجود هم چې کوم دي سپر پاورز یا موږ باندې الیګیشن لګي چې تاسو ډوبیس گیم وګو تاسو هغه وکړنو دا یو ډیر افسوس خبره ده صحیح ها اوس کوم دا ویلې کېږي چې اوس په اپریشن کیږي په دې حواله من څه تاسو معلومات لري څه تحقیق ته پکړه سری سرچ ته پکړه ده
जी बेसिकली वस न्यू जी कम ऑपरेशन आज़मी इस्तेहकाम दियो लॉन्च कवी इवन स्टार्ट दिनू दा बेसिकली काइनेटिक मायर दियो मोस्टली काइनेटिक मायर बाखली नो का हिस्टोरिकली मुंगो गुरु हिस्टोरिकली 2001 वाला आगा टाइम बारे मुंगा ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम स्टार्ट को वह 2002 की मुंगा ऑपरेशन मीज़ान स्टार्ट को पर 2004 की मुंगा ऑपरेशन कलोश स्टार्ट को ब्यागी ने दासी ऑपरेशन अर्थक्वेक ऑपरेशन शेर दिल ऑपरेशन थंडरस्टॉर्म ऑपरेशन रद्दुल फसाद देर ज़्यादा ऑपरेशंस दी लार्ज स्केल बनी चाहिए नमूना हम देर ग्रांड दी बिल्कुल नो ज़रबुल अज़ब बिल्कुल और दादा हम पज़े बेनराज़ी हाँ ढेर दास ऑपरेशन दासी लार्ज स्केल मतलब 15 प्लस लार्ज स्केल ऑपरेशन मुंग वकला हो सेम बस चिकम ब्या आगा टेक्निक्स आगा मुंग ब्या आगा सेम टेक्निक्स फॉलो को लाइक काइनेटिक मायर मुंगा फॉलो को आओ कम खर रिसर्चरान चिरी कम ख राइटर्स चिरी टेररिज्म पर फील्ड की नो वही मुताबिक चिकम ने मुंगबा पकार दे मुंग करे टेररिज्म टेकल को नो मुंग ता पकार जी 80% जमुंग मायर चिकम वी आगा नॉन काइनेटिक वी नॉन काइनेटिक मतलब दावे चिमुंगा सॉफ्ट अप्रोचेस यूज को एज कंपेयर टू हार्ड अप्रोचेस एग्जैक्टली तो पाकिस्तान स्टिल हार्ड अप्रोचेस बानी बिलीव कई पर फोर्स बानी बिलीव कई नो दा माइंडसेट्स चिकम ने दा हालांकि कत इंटरनेशनल लेवल मांदे उसो गोरे चिकम सुपर पावर्स दी ओसा गदा काते न कई बिल्कुल अगर मतलब दा फोर्स माने दा काते न कई अगर उस इकोनॉमी बर्बाद है अगर माशत बर्बाद है अगर खल्क और ओवरऑल सिस्टम बर्बाद है जे मुल्क यू नो चेक चरंगा वाला द पिलर्स और खत्म की नो ओस चिकम दिया अगर सिस्टम न दा को स्टिल मुझे शायद ओसम फॉलो को बिल्कुल और दे डेर गलत इंपैक्ट्स पे वजी लाइक मुंगा हिस्टोरिकली गुरु मुंग फोर्स यूज को फाटा किंग फोर्स यूज को डिफरेंट पल खलक में बाग बिल्कुल पल खलक वो कि दुनिया रिजेंटमेंट शुरू हो चुकी है वो इवन पीटीएम में ढेर ज़्यादा सपोर्ट को स्टेट खिलाफ पे कैंपेन शुरू हो को तो देना उल्टा स्टेट तो नुकसान पे वजी उसका मुझे खपल बलोचिस्तान गुरु खपल खलक चिकम दी बागी दी पल फौज बागी दी अगर न मनी आवे जे मुंग तो मुझे अलग सुबह पकार दा मतलब उस मुंग तब लग पकार दा चे खल्क मकामी खलक अगर एरिया खलक अगर सुबह खल्क को सरा लगमीने मोहब्बत सरा तरीके सरा समूझो ऑपरेशन स्टार्ट को कम अज़ कम दा सीजुना मुझे तरीके सरा टैकल को खैर तास तहकीकी वज़ामीन हम लिखली दी अगे के तास वलियो टॉपिक वो चे दहशतगर्दी न पस चिकम दा मेंटली चिकम खल्क वाल साइकोलॉजिकल चिका हो मांदे इफेक्ट्स रागली दी पर हो मांदे तास मज़ामीन शाया करी दी दे के खो माता पता चीज कला जंग तेरसी से तेरसी या चुकदा से ऑपरेशंस तेरसी नो खलक ढेर मुतासर कीजी नो तासो पदी मांदे ल करना वा चलो ढेर बखबरशी बेसिकली कले ची यो इंडिविजुअल या यो ऑर्गेनाइजेशन अगा टेररिज्म तरफ तजी नो देर पार डिफरेंट फैक्टर्स वी लाइक रिलेटिव डिप्राइवेशन वी की आइडेंटिटी कन्फ्लिक्ट्स वी और मेन चिकम ने साइकोलॉजिकल मोटिवेशन वी नो साइकोलॉजिकली दियो खो पहले इंडिविजुअल दसी तैयार की ची तासो चिकम दे जन्नत तजई आशना बागात वर्तो खई का नो आगे ना बात चिकला दियो दा तैयार की द इंडिविजुअल्स नो दा बिया रो साइकोलॉजिकली मोटिवेटेड शी और सॉरी जता कटको मदलता अनीस ता लगी ना चिदा साइकोलॉजिकली दा पख्ताना ढेर ज़्यादा शिकार की जदी खबरें वाली तब जन्नत तलार से तब मतलब यू नो तो चिकम जंग क्या तब इस्लाम रगई च रवानी ढेर माँ चौक तस सिंधी ने वली दिले माँ पंजाबी ने वली दिले मतलब जक नूर सुबह खल को खबर हो कमा नो आगा खलक मेंटली लग देर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दी आई थिंक सो या अगो एहसाब देर स्ट्रॉन्ग दी तक मुझे पख्तो चुए कहते जहाद क्या यार तो खुदा क्या तो खबो तो बस जे हुराने बलता मिलावश तो जन्नत तलाची नो मुझे वाल खुमाशुमान दी बे पतरा परिच आवाज को मजब जान मणोमा दा ता रिसर्च दा वही चे वाकई दा पछताना ढेर जात देखि ब्या मेंट अगम चिकम दोवल ब्रेन वॉश उशी सा हद पूरी तासु वेले छे हुकम जमा रिसर्च जनु क जपदे वनी रोशनी वाचो मा नो दाना रे आवाज पुख्ताने चिकम ने साइकोलॉजिकल मोटिवेटेड की सिंध के हम की इवन बलूचिस्तान की हम मतलब मानने मुझे ढेर ब्लैकमेल बिल्कुल इवन पंजाब तासु खबर हो गला पंजाब के हम दोना मतलब ऑर्गेनाइजेशन दी टेररिस्ट लाइक तेहरीकी टीएलपी मतलब एक्सट्रीमिस्ट टाइप बंदगी दे बल्दी ने जैश मोहम्मद ये ऑर्गेनाइजेशन दे लश्करी तैयबा दे और दिन बाद
नोर दिस डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन چې पंजाब کې اپریټ کیږي पंजाबी طالبان دی ون نو دا یو مخصوص دغه خو تاسو سویل شي هڅه ایکسټنټ پوری ویل شي چې پښتنو کې ایجوکیشن ډیر کم دی او بل ریلیجیس کم چې مدرسې وایو مدرسې ډیر زیات دی الته نو هغه د وجې نه چې کم دی هغه ډیر موټیویټ کوي مطلب او مایند چې کوم دا برین چې کوم دا واش کې دی ایزیلی شي بالکل هغه لوکل کلریکس چې کوم دا هغه په مدرسو کې هغه مایند سیټ داسې جوړ کې رو چې هغه سایکولوژیکلی موټیویټډ شي به ټیرریزم سره دا چې خلکو نه ډیر وخت اول چې کله دا موجا کې پی کې چې وزیرستان سایت پلا چې کوم اپریشن لګیا نو ډیر داسې موجا فیملی چې هم خلک وو فیملی چې ماشومان لکه ینګ چې کوم لکان وو چې ټایم دغه به اپریشن سٹارټس له او ډیر زیات حالات خراب دهشتګردي او زور نیولای مطلب ټانک سایت پلا وزیرستان سایت پلا نو الته حالات خراب وو نو الته به وړو ماشومان ویل سبم جهاد کو مذهبم جهاد کوم ایون کې ما سره موږ ګلی محلې ول داسې خلک به و چې ویله موږ ورور غایب سوی ده چیرې لاړه وي تله د جهاد پسې والله پاک رګی چې قربانۍ پسې تله ده I was like یار تاسو مطلب نه خیر دا صحیح کار مطلب هغه پیرنټس هم دوه سپورټ کول چې صحیح کار پسې تله ده ایون کې کوم داسې ډېرو خلکو نه ما په خپله انټرویو ما اخیستی هغه به ویله چې موږ به چې پوه کول که نه چې یاره دا ته غلط نه کوې ته مطلب یو جان سره کته یو دماغه وکې ته جان سره سل کسان مړوي نو هغه ورته ویل سوچ دا ټول به جنت ته لاړ شي بې ګناه وړسله که نه نو بلیو می هغه عقیدې دومره پختې وې که نه چې هغه به تا په خپلې خبرې نه اړولی نسلی اچھا ما به چې خبرې ورته کوله چې یار تا ته خپله مور نه در یادېږي د خور نه در یادېږي دا ښځه د انتظار کوي ماشومان وایي زه به لاړ شم هغو ته به دومره دنیا پرېږدم چې ته به یاد ساتې I was like دومره تاسو پخته مطلب مایند جوړ شوی ده او دا ماته لګي دا دومره چې کوم دي تیز خلک دي دا ټیرریسټ چې کوم دي دا دومره سخت برین سړي ته ور جوړوي چې هغه کس خپل هر شي نه وځي او چا خو ویلی چې دوی ته ډرګز ورکوي نو آی ډونټ نو ډرګز ورکوي که نه ورکوي خو ماته لګي دغه مذهب په نام باندې دوی چې کوم د ډېر زیات بلیک میل کېږي مین فیکټر هم ریلیجن دی ریلیجن د وجې نه چې کوم دی هغه ډېر زیات موټیویټ کوي او د دې یو سمپل حل دی که مونږ ایجوکیشن باندې کار وکړو لکه څنګه چې یونیورسټیز دي په اسلام آباد کې ښه یونیورسټیز دي پنجاب کې یونیورسټیز دي هغه یونیورسټیز هغه ایجوکیشن انسټیټیوشن مونږ په کې پی کې پرووایډ کو خاص کر فاټا بیلټ باندې چې کوم مطلب موږ په خپل ایجوکیشن کار بالکل په ایجوکیشن کار وکړو بل اکنامک اپورچونټیز مونږ ته وي ته ورکو جابز ورته ورکو چې کم از کم سبب پیدا سره سی بلیک میل کول چې دوره پیسې واخله ته قرباني ورکتا پسې وتا خاندان آیا شي کوي دا خبره بیان کیږي ایون د ریسرچ مطابق دیو ته چې کوم سیلری منتلی سیلری هم ورکوي منتلی پیکیج ورته ورکوي کم چې نیو ریکروټمنټ کیږي ټیرریزم کم ټیرریسټ ریکروټ کوي دیو ته منتلی انکم ورکوي هغه منتلی انکم د پرایمری ډیټا مطابق چې کوم ما ریسرچ کړل نو هغه چې زموږ سره بل سلار نه وي د ارنینګ نو مونږ به الریډي دا جوائن کوو سوره د افسوس خبره ده سونه خسته ځوانان سوره قابل ځوانان موږ فیوچر او دا سوچ کوي خیر نه هاو تhank you so much انیس تاسو له پروګرام کې شرکت مې وکړه ډېر ښه معلومات مې سره شیر کړل امید لرم چې تاسو هم دا سیګمنټ خلګي دی کانو کتن کو اخر میں وړه شاندمه د مینه پسند رتبه په لمه صرف او صرف مونږ سره وسی ګرانو سلیبه تاسو ته بخیر پښتونخوا چې پریشه هر کلی وای ګرانو کتونکو امید لرم تاسو به سیکنډ سیگمنٹ هم ډیر خوښ شوی ټایم ما سره لک شارټ ته ځکه زکی پر لک کم ورزم خو زکی لګیا د خپل صدېګونه میګونه برابر کړی چې کومه غدال مګل لګیا دی غشه د مزار غوندې پکړی دي ګرانو کتونکو لاست ټایم موږ پروګرام کړو د آی ټي ایکسپرټ مو سره ملما مو سره فرقلیت کرمانی صاحب هغه ډیر ډیټیل مو سره یو ډسکشن کړو چې مطلب کومه آی ټي دنیا ګورو موږ سافټویر روټیس زونو ګورو موسٹلی خلکو چې کوم دا ډیر پرابلمز دي هغه څه پرابلم دي جسٹ دا پاسورڈ کو لے کے بہت سارے پرابلمز ہوتے ہیں آئی ڈی کو لے کے ایپس کو لے کے نو ډیر سيزونه انسان چې هغه ډیر مختلف سيزونه هغه هاک کیدم شي هغه موږ په ملټیپل چې کوم ډیوایسز باندې استعمالونه هغه خلک هم نورم کتل شي نو په دې باندې موږ ډسکشن کړو خو یو دو چې کوم د اپ یو بل انټروډیوس کړو هغه نام میرا آئی ڈی سو زم چې لک په دې باندې لګه غوښ سره ډسکشن هم کوو هغه ته هر کلی وایو نو السلام علیکم فارق خلیت کرمانی کیسے ہیں آپ
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह आई एम फाइन जी, आप कैसी हैं? ठीक ठाक हैं? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। हमने लास्ट टाइम डिस्कशन की थी जस्ट ये पासवर्ड्स की, ऐप्स की और प्रॉब्लम्स की कि आवाम को क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है और इदारों किस तरह होती है। फिर डिफरेंट चीज़ें, मतलब डिफरेंट ऐप्स, डिफरेंट एप्लीकेशंस, उसमें अगर आप कुछ चीज़ें भूल जाएँ तो वो भी आपकी नाकारा हो जाती हैं और हैक जो आजकल हर चीज़ हो रही है। सो मुख्तलिफ़ चीज़ों पर हमने एक हिस्ट्री डिस्कस की थी। बट मैं चाहूँगी कि फ़रकलीत आज हम मेरा आईडी पे थोड़ी सी बात करें कि असल में मेरा आईडी है क्या, हम इसको इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं और ये कौन कौन सी तंजीमें हैं, कौन कौन से इदारे हैं जिसको इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच परीशे। हमने जो लास्ट टाइम डिस्कशन की थी, मैं इसको अगर थोड़ा सा समराइज़ कर दूं कि यूज़र नेम्स और पासवर्ड्स ये वो ऑथेंटिकेशन मैकेनिज़्म है जो इस्तेमाल होता है ज़्यादातर एप्लीकेशंस में, डैशबोर्ड्स में, पोर्टल्स में, दुनिया भर की ऑर्गेनाइजेशन इस्तेमाल करती हैं। ठीक है, इसकी ज़रूरत भी है, लेकिन इसके कुछ ड्रॉबैक्स हैं जिसकी वजह से इसका इस्तेमाल बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि स्कैमर्स भी इसको यूज़ करते हैं, हैकर्स भी इनको अब्यूज़ करते हैं, अकाउंट्स को हैक कर लिया जाता है। तो हमने उसके लिए एक प्लेटफॉर्म क्रिएट किया है जो कि एक पासवर्ड लेस ऑथेंटिकेशन प्लेटफॉर्म है। उसमें ना यूज़र नेम है और ना पासवर्ड है, और उस प्लेटफॉर्म का नाम है मेरा आईडी। इस प्लेटफॉर्म का मकसद ये है कि यूज़र को निजात दे दी जाए। जितने भी यूज़र नेम पासवर्ड्स हैं आपको वो याद रखने पड़ते हैं, कहीं लिखने पड़ते हैं, वो गुम जाते हैं। इससे यूज़र को भी निजात मिल जाए, क्योंकि यूज़र का भी मसला है। और जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, ज़ाहिर बात है अकाउंट यूज़र का ऑर्गेनाइजेशन के पास होता है, अगर डेटा लीक हो जाए या अकाउंट कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए, ये उनके लिए बहुत बड़ा मसला है। तो लिहाजा ये उनके लिए भी बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। ऑर्गेनाइजेशंस अक्सर इस मसले को हल करने के लिए OTPs का इस्तेमाल करती हैं, लेकिन OTPs जो हैं उनके भी बहुत सारे अपने मसले मसाइल हैं, क्योंकि वो एनालॉग सर्विस है, आउट ऑफ ऑर्डर डिलीवरी होती है, कभी SMS मिलता है नहीं मिलता, नेटवर्क है नहीं है। तो फिर OTPs को लेके बहुत सारे स्कैम्स होते हैं। आपको कॉल आ जाती है किसी हैकर की या स्कैमर की कि मैं फ़लाँ बैंक से बात कर रहा हूँ, आपकी अकाउंट की वेरिफिकेशन दरकार है, आप अपना OTP हमारे साथ शेयर करें। और आप जैसे ही OTP शेयर करते हैं वो आपके अकाउंट में लॉगिन होते हैं और फिर आपके पैसे वो अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो बैंकिंग के इंडस्ट्री के अंदर स्पेशली ये इस चीज़ की बहुत ज़रूरत थी। तो हमने ये जो प्लेटफॉर्म इंट्रोड्यूस किया है, इसका बहुत बड़ा फ़ायदा बैंकिंग इंडस्ट्री को है कि अगर एक पासवर्डलेस ऑथेंटिकेशन सिस्टम आ जाए जिसमें यूज़र को भी सिक्योरिटी मिले और इंडस्ट्री को भी सिक्योरिटी मिले, ये बहुत सारे इदारों के मसाइल को हल कर देता है। मसलन रेगुलेटरी इदारे जो कि बैंकिंग इंडस्ट्री को रेगुलेट करते हैं, फिर लॉ इन्फोर्समेंट के इदारे जो कि इंटरनेट स्कैम्स और साइबर स्कैम्स को लेके परेशानी होती है उनको। इसी तरह हमारे जो कोर्ट्स हैं, ज़ाहिर बात है जितने भी केसेस हैं वो फिर इवेंचुअली कोर्ट्स में जाते हैं। तो ये एक प्लेटफॉर्म उन तमाम इदारों के लिए बहुत बड़े हेडेक्स को रिजॉल्व कर देगा, न सिर्फ यूज़र के लिए बल्कि उन इदारों के लिए भी। तो मतलब आप सबसे पहला जो ज़्यादा बेनिफिट्स है, जिनको बहुत एडवांटेजेस हैं, वो बैंक्स हैं। जी बिल्कुल। उसके बाद जो है आप कह रहे हैं कि लॉ इन्फोर्समेंट और बाकी जो इदारे जो भी व्हाटएवर उनको फाइनेंशियल इंडस्ट्री जनरली जितनी है मसलन स्टॉक एक्सचेंज हो गए। और अच्छा, ये पासवर्ड लेस की आपने बात की है, जी जी, थोड़ा सा इस पर भी नाज़रीन का दिमाग खोलने की ज़रूरत है कि इसमें क्या होगा। मतलब वैसे तो एक होता है पासवर्ड, एक होता है आपका यूज़र नेम, तो यहाँ हम क्या करेंगे? थोड़ा सा मुझे इसके बारे में बताएं कि मेरा आईडी का इस्तेमाल हम करेंगे कैसे? राइट, वेरी गुड क्वेश्चन जी। मेरा आईडी का इस्तेमाल ऐसे करेंगे कि हमारी एक मोबाइल एप्लीकेशन है जो कि एंड यूज़र के लिए है। एंड यूज़र वो मोबाइल एप्लीकेशन एप्पल ऐप स्टोर से या गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके और इंस्टॉल कर लेंगे और अपना फ़ोन नंबर बेस्ड या ईमेल बेस्ड अकाउंट क्रिएट कर लेंगे। ओके, वो फ़ोन नंबर उनकी आइडेंटिटी है, ठीक है, क्योंकि वो फ़ोन नंबर उनके नाम पे इशू हुआ हुआ है और उनका पोजेशन उन्होंने इंश्योर कर दिया है। OTP एग्जैक्टली यही काम करता है। जब आप OTP रिसीव करते हैं अपने फ़ोन नंबर पे, आप बेसिकली ये साबित कर रहे हैं कि आप फिज़िकल पोजेशन में हैं उस फ़ोन नंबर की। तो हम वही चीज़ लेके और यूज़र की एक आइडेंटिटी क्रिएट कर लेते हैं बेस्ड ऑन द फ़ोन नंबर, लेकिन हम ये ईमेल एड्रेस की बेसिस पे भी कर सकते हैं। यूज़र फ़ोन नंबर अगर कोई और इस्तेमाल करना चाहे फिर तो वो फ़ोन नंबर उसके पास अगर मौजूद होगा तो वो सिर्फ तभी कर सकता है, लेकिन अगर सिम आपके पास है तो फिर कोई दूसरा बंदा आपका फ़ोन नंबर नहीं इस्तेमाल कर सकता। यानी जो बैंकिंग इंडस्ट्री या फाइनेंशियल इंडस्ट्री जिस चीज़ को इस्तेमाल करती है करंटली, यानी OTP को, हम उसी मैकेनिज़्म को इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन साथ में हम उसको मज़ीद इन्हांस करते हैं यूज़र नेम पासवर्ड रिमूव करके। तो यूज़र मसलन अगर अपनी बैंक की वेबसाइट पे जाएगा, जो अगर लेट सपोज कोई फाइनेंशियल एप्लीकेशन है जो हमारे प्लेटफॉर्म से इंटीग्रेटेड है, तो उसको वहाँ पे एक डायनामिक QR कोड नज़र आएगा। डायनामिक QR कोड इज़ जस्ट लाइक अ नॉर्मल QR कोड, लेकिन वो रैपिडली चेंज होता रहता है।
यूज़र मेरा आईडी की मोबाइल ऐप से उस QR कोड को स्कैन करेगा और फिर अपना फिंगरप्रिंट या अपने फेस आईडी से अपने आप को ऑथेंटिकेट करेगा। फेस आईडी, और जैसे ही वो अपने आप को ऑथेंटिकेट करेगा, यूज़र को वो बैंक या जो भी फाइनेंशियल एप्लीकेशन है वो अपने अकाउंट में एंटर होने की इजाज़त दे देगी। मतलब उस सबसे मोस्ट सिक्योर चीज़ है वो फेस आईडी है, क्योंकि अगले की फेस आईडी ही तो आइडेंटिटी है सारी। जी जी, नंबर तो अब मैं घर में हूँ, मेरे साथ फारकलीद बैठे हैं और मेरा भाई है और मैं इसका सिस्टम हैक करना चाह रही हूँ या मैं इसके अकाउंट्स को पकड़ना चाह रही हूँ, तो मैं फ़ोन भी पकड़ सकती हूँ, उसका नंबर डाल के वो कोड आ जाएगा, मैं कर सकती हूँ ईजीली। फेस आईडी तो मैं नहीं कर सकती ना, वो तो फिर मैं उसका बैठा के उसका वही मुंह दिखा के करना चाह सकती हूँ, वो तो इट्स क्वाइट डिफिकल्ट। ये फिर दूसरा खाता है। तो मेरे ख्याल से जो मोस्ट सिक्योर चीज़ है इसमें फेस आईडी भी है। फेस आईडी जो है वो टेक्निकली अगर आप देखें इट इज़ क्वाइट सिक्योर, लेकिन फिंगरप्रिंट फेस आईडी से भी ज़्यादा सिक्योर है। कई एप्लीकेशंस हैं जिसमें फेस आईडी जो है वो दूसरा फेस रेप्लिकेट कर सकता है, लेकिन फिंगरप्रिंट को रेप्लिकेट करना जो है वो अभी भी बहुत मुश्किल काम है। लिहाजा फिंगरप्रिंट इज़ द मोस्ट रिकमेंडेड वन। दूसरी टेक्नोलॉजीज़ आ रही हैं, मसलन आइरिस डिटेक्शन आ रही है, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से दूसरी टेक्नोलॉजीज़ अब ईजियर हो गई हैं उनके अंदर इम्प्लीमेंटेशन करना, लेकिन फिंगरप्रिंट इज़ स्टिल द ईजिएस्ट एंड ऑलमोस्ट द मोस्ट सिक्योर अवेलेबल। बिल्कुल सही कहा। अच्छा, इस ऐप के बारे में अब जैसे बहुत सारे लोग देख रहे होंगे, मोस्टली प्रोग्राम जो है मेरा मोस्टली ऑफिस में भी लोग देख रहे होते हैं, सो क्या ये ऐप सस्ती है, हर बंदा इसको अफोर्ड कर सकता है? इदारे तो डेफिनेटली कर लेंगे, तंजीमें तो सब कुछ लगा लेंगे कि यार कि बैंक वाले तो कुछ भी कर लेंगे, लेकिन ये क्या आम बंदा भी इसको परचेज कर सकता है? बिल्कुल, काफ़ी सारी एप्लीकेशंस जो कि ऑथेंटिकेशन के लिए इस्तेमाल होती हैं, एक तो वो उस मैकेनिज़्म को नहीं यूज़ करती जो हम कर रहे हैं। हम पाकिस्तान की मार्केट को स्पेसिफिकली टारगेट कर रहे हैं, लेकिन हमारी एप्लीकेशन ग्लोबली इस्तेमाल हो सकती है। तो एंड यूज़र के लिए हमने इसलिए इसको फ्री ऑफ कॉस्ट रखा है। यूज़र को कोई ना कॉस्ट पे करनी है, ना कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। अगर वो सिंपली डाउनलोड करें और इंस्टॉल करें, उनकी आइडेंटिटी क्रिएट हो जाएगी। सही। अब जिस प्लेटफॉर्म पे भी मेरा आईडी इंटीग्रेटेड होगा, वो वहाँ पे जाके लॉगिन कर सकते हैं एज इफ़ वो वहाँ पे प्री रजिस्टर्ड हों। ये एक और फैसिलिटी है हमारी ऑटोमेटेड ऑनबोर्डिंग की, यानी आपको अकाउंट क्रिएट नहीं करना पड़ेगा, बल्कि आपकी आइडेंटिटी जैसे ही शेयर होगी उस ऑर्गेनाइजेशन के साथ, ऑन द फ्लाई आपको ऐसे लगेगा कि आपका अकाउंट पहले से ही वहाँ मौजूद था, हालांकि वो ऑन द फ्लाई क्रिएट होता है। अच्छा, इस तरह फाइनेंशियल इंडस्ट्री में भी और दूसरी जगहों पे भी हमारे एप्लीकेशन का एक और यूज़ है, क्योंकि हम सिर्फ इसको लॉगिन के लिए, ऑथेंटिकेशन के लिए नहीं यूज़ करते, बल्कि अभी आपकी आइडेंटिटी बन गई है। आप अपनी आइडेंटिटी को, मसलन आप जाते हैं अपना आईडी कार्ड की कॉपी लेके और फिर आप एक साइन करते हैं स्टैम्प पेपर पे, अब ये दोनों का कॉम्बिनेशन मिलके आपका एक ट्रांजैक्शन सिग्नेचर बन जाता है। हमने इसी चीज़ को डिजिटाइज कर दिया। आप अपनी मेरा आईडी की आइडेंटिटी को यूज़ करते हुए किसी भी ट्रांजैक्शन को साइन कर सकते हैं। इट कुड बी अ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, मसलन आपने लॉगिन तो कर लिया बैंक अकाउंट में, लेकिन अब आपने अगर उससे से पैसे ट्रांसफ़र करने हैं किसी दूसरे अकाउंट में, तो आपको एक डिजिटल ट्रांजैक्शन साइन करनी पड़ेगी यूजिंग एग्जैक्टली द सेम मैकेनिज्म। आपके सामने QR कोड आएगा, आप उसको स्कैन करें, फिर अपना फिंगरप्रिंट लगाएं या आप अपने फेस आईडी से साइन करें, तो फिर आपकी ट्रांजैक्शन थ्रू हो जाएगी। मतलब कि इसमें ये भी फ़ायदे कि हम ट्रांजैक्शन भी कर सकते हैं, हम अपनी सिक्योरिटी भी मजबूत अच्छी और बना सकते हैं। सो मतलब इस ऐप के बहुत सारे फ़ायदे हैं। अच्छा, इसका अब टाइम शॉर्ट है, लेकिन फारकलीद रजिस्टर्ड जो आपने बताया कि इस तरीके से करना वो हो जाती है, वो पहले ही हमारा डाटा उनके पास पहुंच जाता है। ये भी एक बहुत अच्छी बात है। बट आप मुझे थोड़ा सा ये बताएं कि अब इन केस कोई इदारा आपसे कांटेक्ट करेगा तो कैसे करेगा? राइट, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारी वेबसाइट पे भी इंफॉर्मेशन मौजूद है। वेबसाइट का प्लीज़ आप बता दें। जी, हमारी वेबसाइट है meraid.pk, meraid.pk के नाम पे, वहाँ आपको अप्रोच किया जा सकता है। जी, और हमें आप ईमेल एड्रेस contact@meraid.pk से भी कांटेक्ट कर सकते हैं। हमें ऑलरेडी काफ़ी ऑर्गेनाइजेशंस ने कांटेक्ट किया है और हमें बहुत अच्छी ट्रैक्शन मिली है। ईद से पहले हमारा प्रीवियस प्रोग्राम हुआ था, सो हमें उसकी ईद की वजह से भी और फिर जो हमें अच्छा रिस्पांस मिला है बहुत गवर्नमेंट, पब्लिक एंड प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस की वजह से।
सही। तो मैंने अपना स्टे भी यहाँ पे प्रोलॉन्ग किया एंड इट हैज़ बीन फैंटास्टिक टू सी कि हमारे लोकल ऑर्गेनाइजेशंस वो बहुत पॉजिटिवली डिजिटाइजेशन को अडॉप्ट कर रही हैं। बिल्कुल, आजकल तो दौर ही डिजिटल मीडिया का है, डिजिटल हर चीज़ को, अब AI का दौर है, हर बंदा चाह रहा है कि हर चीज़ हमारी सिक्योर हो और हमारा डाटा क्या, हमारी हर चीज़ ID हर चीज़ मतलब सिक्योर हो। बट थैंक यू सो मच फारकलीद, एक इतनी अच्छी ऐप आपने इंट्रोड्यूस करवाई है, उससे लोगों को बहुत फ़ायदा होगा, स्पेशली जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको तो बहुत फ़ायदा होगा कि मतलब अब ट्रांजैक्शन भी है, सिक्योर भी है हर चीज़। तो मेरे ख्याल से वो आपको इसी जो आपका ईमेल है meraid.pk, आपकी जो वेबसाइट है उस पर कांटेक्ट करेंगे। आई थिंक सो कांटेक्ट डिटेल्स आपने वहाँ सारी मेंशन की होंगी। बट थैंक यू सो मच वंस अगेन कि आप आए, आपने शिरकत की। रानो कतुन को प्रोग्राम टाइम दे वक्त ख़त्म शुआ ज़कीर से पी हम डिश आउट शवेदा उम्मीद लरम चंदन अपने बताओ खले दिलई कजवन से धोखा रहा नकड़ा कस मसला न वशर सबब बताओ ब्या मुलाकात की सबब परे माता माँ पूरा हम पश्तून टीम था फारकली था ज़की तरह को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।